سلامونه د امازون پښتو چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. هیله مند یم چې جوړ او روغ به یاست. لکه څنګه چې تېره ویډیو مونږه د امازون سیلر اکاونټ کې د انټرویو ثبت کول یې سبمیټ کولو په اړه ریکارډ کړې وه، نو راځو په روانه ویډیو کې دا ریکارډ کوو چې څنګه کولی شو د علیبابا څخه پروډکټ واخلو او یا یې هانټینګ وکړو یا یې ریسورسینګ وکړو او یا هم امر ورکړو په علیبابا کې او پروډکټ یې والو. نو مخکې له دې نه چې سیسټمونو ته لاړ شو، نو هغه ملګري چې نوي راغلي دي هغه دې د چینل نورې ویډیوګانې دا ټولې وګوري تر څو په دې روانه ویډیو باندې هم ذهن خلاص شي او په دې پوهه شي چې څنګه یعنې مونږه order ورکو او څنګه د امازون کې مونږ خپل کاروبار مخکې ویسو. نو لایک کمنټس مه هېروئ. راځو مخکې سیسټم ته. او لومړی خو تر ټولو مخکې په علیبابا کې یعنې مونږ دپاره یو پروفیشنل اکاونټ پکار دی، یعنې یوازې یو ایمیل پکار دی په لومړیو کې چې اکاونټ پې خلاص کړي، خو ولې دننه چې کوم سیټینګ کېږي هغه باید په های لیول کې تر څو په چین کې یعنې غټې کمپنۍ نیدباري کمپنۍ هغې تاسو سره په پرسنټیج او یعنې په ډسکاونټ باندې تاسو سره ډیلونه وکړي او په ریپلای درته زر درکړي. نو راځو سرچ بار کې لیکو alibaba.com. ښه، نو لکه څنګه چې زما اکاونټ الریډي جوړ دی، نو زه به تاسو ته دا ما لاګ آوټ کړی دی تیار. نو زه به لاګین کړم تر څو تاسو ته یعنې دا روښانه شي چې په کوم ترتیب باید علیبابا ته لاګین شو. لکه څنګه چې زما هغه اتوماتیک لاګین شو، دلته کتلی شئ. نو ستاسو پروسس به صرف دا وي چې کله تاسو لاګین ته ځئ یا ګوګل سره وصل کوئ، نو تاسې ایمیل ته او پی ټي کوډ درځي، هغه او پی ټي کوډ اچوئ او بعد د هغې نه بیا تاسې علیبابا اکاونټ ته څنګه کېږئ داخلیږئ. نو بیا چې کله تاسې د علیبابا کې خپل اکاونټ خلاص کړو په نورمال شکل باندې، نو بیا دلته ګورئ مای علیبابا. نو دې ته چې کله راغلی په دې کې باندې په دلته به د سیټینګ کې نه دی اکاونټ باندې به کلیک وکړي. صحیح ده؟ لاندې سرچ بار نه لاندې کتلی شي، دلته یې لیکلي اکاونټ. په دې اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. نو دا اکاونټ دا پروسه چې ده دا یعنې ډېره مهمه ده او دا به تاسو سټپ په سټپ ښایسته منظمه برابره کړئ تر څو یعنې ستاسو اکاونټ پروفیشنل ښکاره شي. هغوی ته ښه عکس به ولګوئ، داسې عکس مه لګوئ د غنمو بټي کې ناستې حموجیفیار هوافیار او نسوار دې لګولي او خپه دې په بله اړولي، داسې یو پروفیشنل عکس لوکس ولګوئ تر څو یعنې مقابل لوري تاسو نه متاثره شي او تاسو سره یعنې ښه ډیل وکړي، یعنې چل ول د سره ونه کړي. صحیح ده؟ ښه، مای پروفایل. په دې مای پروفایل باندې به بیا کلیک وکړئ. دلته به ټول سیسټم وګورئ. ښه، لومړی خو دلته په دې لومړي سر کې تاسو دلته لیدلی شئ دا زما ایمیل ادرس دی، دا مې ورکړی دی. او د دویم ایمیل ادرس هم کولی شئ ورکړئ. د سوشل میډیا لینک ورکولی شئ، د پیج وغیره د انستګرام. خو ولې ما چې کوم ورکړي دی فعلا دپاره زما دپاره همدغه بس نه کوي، تاسو بیا خپله طبع ده. راځو دلته مهم پوینټونو ته. دلته پاس چې تاسو یعنې دلته هم د شارټ معلومات کتلی شئ په دې ځای کې. د دې نه به لاندې راښکته شئ کانټاکټ انفارمیشن کې تاسو دلته بیا هم وګورئ. دلته ایمیل دی، دلته هم تلیفون نمبر شئ ورکولی. صحیح ده؟ ښه، راځو لاندې دې ساحې ته ګورئ، په همدې ترتیب باندې یا دې ته ورته فارمونه ډک کړئ. صحیح ده؟ دلته یې لیکلي کمپنۍ انفارمیشن. نو د کمپنۍ نوم به ستاسو چې شی دی، نو ما دلته لیکلي د ادریس سلارزی LLC. که چیرې تاسو LLC نه لرئ خیر دی ورسره ویې لیکئ، دا یعنې مصرف پرې نه راځي. دلته په لیکلو باندې هم تاسو ته کومه ستونزه نه جوړېږي، کولی شئ ورسره ویې لیکئ تر څو ستاسو اکاونټ پروفیشنل ښکاره شي، تاسو سره کمپنۍ نه ښه ډیل وکړي. صحیح ده؟ او دلته چې دی په کوم کال کې یعنې ستاسو کمپنۍ ترلاسه کړې یا راجستر کړې هم ده یا اسټابلیش کړې هم ده. نو دلته ما په 2023 کې LLC راجستر کړې ده په امریکا کې. نو دلته ما ورته په همغه کال لیکلی دی. نو دلته الریډي مقابل لوري ته پته لګېږي چې دا 2 کاله یعنې څه کم 3 کاله تجربه لري په آنلاین کاروبار کې. نو
یعنی ما سره کوم غداري نشي کولی یا ډوکپوک نشي کولی کوم خراب پروډکټ مالا نشي راکولی. ښه اوفیشل ویب سایټ دا چې زه ویب سایټ آنلاین زما پیله نه دی کمپلیټ نو دلته ما نه دی ورکړی. که تاسو چېرته درلوده کولی شئ دلته آنلاین خپل ویب سایټ ورکړئ. صحیح ده. ښه بزنس ټایپ چې دی آنلاین شاپ سټور دی ریټایل دی ریټیلر دی او آنلاین شاپ وغیره انډیویژوال دا پکې تاسو انتخابولی شئ په دې آپشن کې. صحیح ده. راځو د بل سټیپ ته. دلته پلیټفارمز لیکلی دی سیلینګ پلیټفارمز یعنی تاسو چې شي کې خرڅلاو کوئ. صحیح ده. نو ما دلته لیکلی دی چې امازون دی ای بی دی شاپفای ده والمارټ دی او دلته که تاسو فکر یې دلته کتلی شئ آنلاین شاپ. صحیح ده. زما چې کوم یعنی اوس نوی ویب سایټ را روان دی هغه د دې آنلاین شاپ په اړه دی. نو په دې دریو کې دا څلورو ته ما ټیک کړي دي او پنځم چې دی هغه را روان دی. نو تاسو کولی شئ په دغه ترتیب په کوم پلیټفارم کې چې داسې خرڅلاو کوئ هغه ورته دلته په ګوته کوئ. صحیح ده. ښه نو دلته رجسټریشن ادرس دی مثال چېرته چې اوسیږي هغه پکې تاسو ورکولی شئ دلته لکه څنګه چې دلته ما ورکړی دی. دا هم ډبل ادرس دی دلته راوستی دی زما د کمپنۍ د راجستر ادرس دی او زما خپل د اوسېدو ادرس دی. دلته تاسو دې ته په کتو سره تاسو کولی شئ په عین دې شکل باندې تاسو خپل اکاونټ هم جوړ کړئ ښه په راحتۍ سره تر څو د علي بابا اکاونټ ستاسو پروفیشنل شي. صحیح ده. او تاسو ته په خرڅلاو کې خرڅ او اخیستنه کې یعنی تاسو ته کومه ستونزه نه وي. دلته سورسینګ انفارمیشن دلته انوال پرچایسینګ چې دی والیو نو دلته چې دی د 50,000 د 10,000 تر 1,00,000 چې دی ترمنځ تاسې ټاکنه وکړئ یعنی 50,000 ولیکئ یا 80 ولیکئ مطلب د 10,000 نه نیولې تر 1,00,000 پورې تاسو لکه څنګه چې ما انتخاب کړي دي دا ویلیو اډ کړئ. ښه ده یعنی مصرف پې نه راځي ولیکئ تر څو پروفیشنل اکاونټ مو ښکاره شي. یو ځل یې بیا هم درته وایم په دې باندې ستاسو مصرف نه راځي دا کوم تاسو ته ستونزه نه جوړوي تاسو کولی شئ ښه په راحتۍ سره یې ولیکئ. صحیح ده. پرایمري پرایمري سورسینګ چې دی تاسو دلته کولی شئ ریسیل آیټم ولیکئ. ښه یعنی موږ یعنی دوباره خرڅ ته وړاندې کوو د پروش نه خلو او بیا خرڅ ته یعنی پرچونې وړاندې کوو. صحیح ده. دلته دا ولیکئ. اوریج چې دی نو تاسو کولی شئ دې ځای ایډیټ کړئ هغه چې ستاسو کوم څه په شوق او علاقه درلودل هغه اوریج کې تاسو ولیکئ. صحیح ده. ښه پرفیکټ کې به تاسو چې ولیکئ ابیلیټي ټو کسټمایز. په پرفیکټ کې به تاسو ابیلیټي ټو کسټمایز ولیکئ او په دویم انشورنس کې چې دی هیلث کیر پروډکټ او ایکسټراک یعنی مطلب په کوم یعنی په کوم پروډکټ چې ستاسو علاقه و تاسو غوښتل چې په امازون کې خرڅ کړئ نو هغه کټګوریانې به دلته څنګه کوئ دلته بیا روښانه کوئ ورته او په ګوته به یې کوئ. لکه څنګه چې ما الرېډي تاسو ته ما ویلې ما اکاونټ جوړ دی نو دا به تاسو ته لا اسانه شي چې الرېډي زه تاسو ته تشریح درکړم. اگر نه د لومړي اکاونټ د جوړولو کې پوره ټیم نیول کېږي نو زه به تاسو ته شارټ بیان کړم چې د دې ویډیو ځان سره سیو کړئ لایک یې کړئ تر څو تاسو نه ورکه نه شي. د دې په ترتیب باندې تاسو خپل اکاونټ جوړ کړئ دې ته ګورئ. ښه نو دلته لکه څنګه چې په کومه کټګورۍ کې زه خرڅلاو کوم هغه ما دلته ټولې په ګوته کړي دي. هیلث اینډ کیر پروډکټ دی ایکسټراکټ پروډکټ دی هوم اینډ سټوریج اینډ ارګنایزیشن کوکینګ ټولز سټیل میټل کرافټ یعنی په دې دا پروډکټ کې زه خرڅلاو کوم نو دلته ته ما په ګوته کړي دي. نو دا و د علي بابا د اکاونټ سیټینګ شو او باقي چې دی ادامه ورکوي. صحیح ده. اوس راځو په یعنی څنګه موږ پروډکټ پیدا کو بهترینه پروډکټ له ځان دپاره سورس یې کو. نو لومړی به تاسو امازون ته راشئ. امازون کې به تاسې یو پروډکټ وګورئ چې ښه سیل لري بهترینه مطلب لاسته راوړنې لري هغه به تاسې دلته چیک کړئ. مثال زه به تاسو ته یو مثال وړاندې کړم. لومړی تاسو هغه څه ته فکر یې چې دا کوم څه یعنې زه تاسو ته په ګوته کوم دلته ګورئ ډیلیوري اډرس چې کوم دی ښه
یعنی په کوم ملک کې چې ته غواړې خرڅلاو وکړې او ته امازون سټور خلاص کړی دی، باید په هغه ملک کې تاسې دلته د اډرس ته ګورئ، دا باید هغه ملک او هغه اډرس یا د ښار چې دی هغه باید مشخص وي، ځکه تاسو خرڅلاو عملته په همغه ملک کې کوئ. یعنی مثال ته ناست په افغانستان یا پاکستان کې او ته دلته تا په دې سرچ کې پاکستان یا افغانستان لیکلی دی، نو لومړی خو ستونزه دا ده چې په افغانستان کې شاید ستونزمنه ده چې دغه راشي، دا پروډکټ راشي، او که چېرته رام شي نو ته خو په افغانستان کې پروډکټ نه خرڅوې که نه، ته خو په امریکا کې خرڅوې، نو ته باید د امریکې ریټ او بیه او د هغه ترو باندې ته باید مخکې لاړ شي او په هغه ځای ریسورس وکړې. نو دا ډېر اهم دی، دې ځای ته باید متوجه اوسېږئ. دلته باید تاسو خپل ادرس معلوم کړئ چې کوم ادرس کې تاسې مال خرڅوئ، امازون اکاونټ هم خلاص کړی دی، هغه ملک به دلته روښانه کړئ. بعد د هغې نه به بیا لاندې کولی شئ. اوس دا دی الرډي دلته پروډکټ راغلی دی، زه اوس غواړم دې کې یو پروډکټ تاسو ته روښانه کړم. ښه، زه به دلته تاسو ته یعنې په راحته کټګورۍ کې چې دی، یعنې اسانه کټګورۍ کې به زه تاسو ته ریسورس وکړم چې تاسو ته یعنې بهتره معلومه شي. کچن، هیلث اینډ پرسنل کیر، کچن صحیح دی، راځه. ښه، دلته رالو، دلته اوس ګورو دا د توشکونو پوښونه دي، اسپنجونه نه دي، د هغې پوښونه دي او په 9 روپۍ دي، بهترین سیل لري، ټاپ 10 کې روان دی. نو لاندې به ښکته شو، داسې یو پروډکټ به وګورو چې ستاسې د توانایي، اگر نه هغه هم ستاسې توانایي کې و، یا راحته پروډکټ چې تاسو ته پکې اگزامپل یعنې مثال ښه وړاندې شي. پانکا دا برینډ شوی، دا پرایویټ لیبل شوی دی، ګورئ. ښه، داسې پروډکټ چې مطلب دا ولاکه بدي. ښه، مثال دا ګورو، صحیح ده. ښه، د دې نوم کولی شئ کاپي کړئ، راویخلی د دې هینګر نوم. اوس راځو دلته موږ په نښه کوو، هینګر راخلو، دلته ګورئ هینګرز دا موږ دلته لیکو، دلته په څو دي هینګرز فار کلوتینګز. راځو هماغه دي، ښه، کوم چې موږ په امازون کې وکته، دلته یې کتلی شئ، دا ګورئ، وینئ هماغه حساب دی، هماغه رنګ، هماغه ډیزاین، 14.3 سنټه دریم انې خرڅوي، صحیح ده. نو دلته اوس راځو چک کوو چې موږ ته په علي بابا کې دا په څو راکوي، صحیح ده. دلته په 14.3 سنټه خرڅوي. علي بابا ته راځو، دلته علي بابا کې موږ ته په څو راکوي، 9 سنټه راکوي. دلته څو لیکلي دي، یعنې 50 دانې موږ ته په 9 سنټه راکوي، صحیح ده. نو چې په 9 سنټه موږ ته میلاو شي، نو زه به تاسو ته یو شارټ کیسه وکړم چې په 9 سنټه تاسو ته میلاو شي، صحیح ده. او تر امازون ویرهاوزه پورې ستاسو رسیدګي 5 روپۍ په همدې 50 بنډلو راشي، او بیا په امازون کې یعنې په 14 نه بلکې په 10 باندې خرڅ کوي، صحیح ده. په هر شي کې ما کمښت وکړو، په 10 باندې یعنې خرڅ کوي، 14 هم نه، په 10 یې خرڅ کوي. نو تاسو ته به پروفیټ څو پاتې کېږي، $5 په یو درزن کې، صحیح ده. او دلته چې دی 40 دانې دي، صحیح ده. څه شو امازون، دلته چې دی دا 40 دانې دي، او په علي بابا کې چې دی دلته موږ ته څو دانې راکوي، 50 دانې. دا ګورئ دلته هم 50 دي، دا هم 50 دانې دي، پوه شئ. خو که چېرته دا موږ ته 50 دانې، دلته خو موږ ته 40 دانې روښانه کړي دي، خو ولې که چېرته دا 50 دانې هم واوسېږي مشتري دپاره، نو بیا هم په 9 سنټه دي، 0.9 سنټه ډالر دي. ها، میکسیمم اوردر چې دی یعنې 50,000 دانې دي. نو بیا ورته حساب خپله کوئ ملګري. دا چې دی یعنې د پرایویټ لیبل یا د جنریک دپاره چې تاسې خرڅوئ، دا یعنې بهترین سورس دی، دا تاسې کتلی شئ، صحیح ده. ښه، 10,000 پیس 15,000 نه تر 40,999 پیسو پورې که څوک اخلي، نو په 14 سنټه یې ورکوي. او که 50,000 نه تر څوک 50,000 نه تر 1 لک پورې اخلي،
نو هغه په 11 سنټه ورکوي او که د 1 لک پورې که 1 لک نه بره څوک اخلي نو بیا یې په 9 سنټه ورکوي. که فکر مې دلته یعنې موږ ته په لومړیو کې 9 سنټه روښانه کړي وو، موږ ته هغه فیصدي ارزانه روښانه کړې وه تر څو مشتري ځان ته جلب کړي. متوجه یاستئ زه څه وایم؟ یعنې 9 سنټه باندې په هغه صورت کې درکوي که تاسو د 1 لکو نه زیات اخلئ، خو 2 سنټه دونه معنا نه لري لکه څنګه چې په امازون کې ښه بیه لري. تاسو کولی شئ یعنې دې ته ورته دا خو ما تاسو ته یو مثال وړاندې کړه چې یعنې تاسو څنګه په علي بابا کې تاسو اوډر ورکولی شئ او پروډکټ خوښولی شئ. لومړی به تاسو په امازون کې بهترینه پروډکټ یعنې ځان ته خوښوئ او په هغې تر څنګ اوس دغه پروډکټ لکه څنګه چې موږ په لیکچر ورکړه په دغه پروډکټ کې یعنې تاسو کولی شئ ویلیو ورکړئ، رنګ یې چینج کړئ، یا ورسره هغې هلته 50 دي یا دلته 40 چې تاسو 30 دانې پاکټ حساب کړئ، پاکټ جوړ کړئ او هلته ورته ووایئ چې 30 دانې پاکټ جوړ کړئ یا 60 دانې پاکټ جوړ کړئ، 8 روپۍ 9 روپۍ داسې یو درجن ارایه کړئ. نو دې ته وایي مطلب اضافه هغه څه چې چینجز پکې راشي په ستا پیکج کې نو مشتري جلب کېږي، سترګې جلب کوي او هغه پروډکټ اخلي. مطلب یو سړي 20 دانې په کار دی هغه 50 باندې څه کوي، او یو سړي 50 په کار دی نو کولی شي 2 پاکټه والي 3 والي، صحیح ده؟ نو د کم علاج کېږي د زیاتو بیا څنګه کېږي؟ نه کېږي. نو دا و د نن ورځې ویډیو او تر بلې ویډیو په خدای سپارم. نو په دې هیله چې دا ویډیو د خوښې وړ ګرځېدلې وي، ویډیو اوږده نه شي په دې خاطر زه جمع کوم او په بله ویډیو کې زه تاسو ته بیا نور څه نوي روښانه کوم چې څنګه کولی شو د پرایویټ لیبل یا د هول سیل لپاره تاسې پروډکټ خوښ کړئ او لانچ یې کړئ. نو که کومه پوښتنه درلودله تاسو کولی شئ کمنټ سیکشن کې موږ سره شیر کړئ، موږ به تاسو ته څنګه کوو په ویډیو کې د هغې حل و فصل جواب تاسو ته درکړو. نو که چېرته بیا داسې پروډکټ یې مثال خوښېدلی دا مثال درکړم، مثال دا پروډکټ مو خوښ شو غوښتل مو چې د دې انکوایري وکړئ نو دلته به تاسې ورسره چټ هم کولی شئ، د دې په اړه معلومات هم تشئ اخیستلی چې مطلب دا پروډکټ یعنې زه کم زیات غواړم، یعنې د دې پرایس ما سره په دې کې کمښت زیاتی وکړئ یا دې کې زما په دې پروډکټ باندې زما نوم ورکړئ، یا کولی شئ د دې په اړه نور نوي معلومات ترلاسه کړئ، یا که غواړئ چې د دې اپیسونه لکه 20 دانې یا 40 دانې یا 10 یا 50 دانې تاسو پیکج یې جوړې کړئ، دلته ورته خپله کولی شئ انکوایري ورکړئ او څنګه کوي هغې به تاسو ته جواب درکړي. مثال زه ورته لیکم هاي ښه لاندې به راشو ریکمنډ به ورته وکړو مثال، یعنې په دې ترتیب تاسو کولی شئ انکوایري ورته سبمیټ کړئ. صحیح ده؟ دا پروډکټ په اړه ټول معلومات دغه شان ورته نوټ کولی شئ او ستونزه ورسره شریکوئ چې مثال پروډکټ کې کوم چینجز غوښتل تاسو کولی شئ هغې کې دا ټول انکوایري ورله ورکړئ سټپ په سټپ. نو ویډیو موږ نه اوږده کېږي، پیل نه په خدای سپارم، ښه وخت ولرئ. السلام علیکم.